بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو. څنګه چې کته شي ز کاری تاج قادر صاحب سره ناست یم. دارالعلوم جامعه ذکریا کې په ازاخیر پیان پښتا په لاره چې کومه ده دې ته پر ملګرو مخکې ما سي ویډیو کړې و د دې بره کنستراکشن کار پاتې دي. خو نن بیا په دې لار تېرېدم نو کاری صاحب سره مې ګپو لګولو. نو د کاری صاحب د وینا په مطابق سسٹم هر یو خراب دی. دل تم طالبان دی او د رزق پورې درک پکې نه لګي. زما کتون د درخواست دی چې دا ویډیو که مرسته نشي کولی نو شیر خامخا کړي چې نورو خلکو له ورسي. کېدای شي داسې څوک چې شیر کړي او د کاري صاحب د خولې نه به خپل هم دا بیان وورو چې کاري صاحب حالات خو د ټول ملکي حالات خراب دي. ستاسو دلته ګذران څنګه راغلی؟ شکریا ادا کوو. الحمدلله میا صاحب مخکې راغلی زموږ د مدرسې حالات تاسو ته پیش کړو. بیا تلو وار موږ د راتلو مشکور یو شکر گزار یو. الله دوی ته په یو قدم اجونو ثوابونه ورکړي. محترمو چې څنګه ملکی حالات کاروبارونه دي کورونه دي هر اداره چې کوي متاثره ده. مهنګایي په دور کې هر شی چې کوي نو ګران دی او کاروبارونه هم داسې معطل دي. دې سره سره زموږ دینی مدارس هم په دغه مشکلاتو کې دي. لکه چې موږ الحمدلله بچو ته مفت تعلیم ورکو، مفت ورته هاسټل ورکو، تکرنګ د بجلی د ګیس دا ټول فری وي. درې ټایمه ته الله تعالی په فضل سره خوراک ورکو. یو روپۍ فیس مس موږ د ماشومانو نه اخلو. او دغرنګې موږ کتابونه دي طالبان د درجولانه والا تر دار الافتاء پورې الحمدلله موږ دار الافتاء هم پکې ده او موقوف علیه پورې کتابونه دي. دلته موږ سه اته درجې مفتیان هم الحمدلله تیاری لس کس اوس په دار الافتاء کې موږ سه داخل دي. او د نورو درجې د دار حفظ چې کوم یو څلور کلاس دي موږ سره. نو او داسې حالاتو کې چې د کال منځ دی لکه څلور میاشتې زموږ دغه ته پاتې دي امتحاناتو او مدرسې چوټیانو ته. دا بیا رمضان کې چوټي کو د حافظانو نو فی الحال موږ مدرسې دغه پنډ چې سو نو بس لږ ډېر نام ختم شو. اوس موږ ته دغه ملګرو الحمدلله که لږ لږ تاون نه سرو کو د غوړو شکل کې یا چې کوم د وړو په شکل کې یا دالو شکل په شکل کې یا چې کوم د لوبیا دغه ضروریات زندگی چې څومره دي څنګه خپل بچو ته همدغه دا همدا موږ بچ ټولو بچي دي د قرآن زده کوي دین زده کوي. د دین خدای ټولو دی پیغمبر دا ټولو یو دی قرآن دا ټولو دی. نو موږ صرف کېناسېدی شو میا صاحب دی ناستې کولی شو. باقي چې کوم دی نو دغه الحمدلله که د مسلمانان اجتماعي طور موږ سره لږ لږ تعاونو کې لږ لږ هر یو کور کې یو کیلو کیلو چې کوم دی موږ ته را لېږي. نو انشاءالله چې څوک کیلو غوړي ولېږي، څوک یو کیلو دال ولېږي، څوک یو کیلو لوبیا ولېږي. دا غټ کلی دی نور مسلمانان داسې لږ لږ تعاون نه سرو کړي. موږ به ډېر په سهولت شو انشاءالله. سبقونو ته به انشاءالله موږ ښه فارغ یو او دای به پکې پوره په اجونو صابونه الله تعالی پیدا کړو کې خیر برکت او تنازل کی. مسلمانان مال ډېر خرچ کوي خیراتونو دیګونو دغه ما خو لکه مدارس همشه دا دی کنه چې دلته کې دغه خیراتونه دلته موږ سکولې. نو دا به ډېره فایده وه. هلته دومره پدلته به د خدای دین به د طالبانو د کول الله به پیدا دی اخیراتونه مو پیښ یو او خدای به دې ته په اجونو صابونه مور کړو. بل دوی منصوبه چې موږ سید آبادی د برمو دارالحفظ تیار کړی دی نو پای کې چې کوم دی موږ ته اوس هغه سکلکۍ کو شیشې نشته دی لاندې ماربل نشته دی د فیټنګ غونډ غونډ سیستم لاندې تارونه نه بجلی سم پکې نشته. نو که دې ملګرو لږ توجه کړي انشاءالله د یو منصوبه یې خدای پاک یې تکمیل ته ورسوي. موږ شکر گزار یو صدقه جاریه ده انشاءالله کوي بجي. ملګرو د زاخیلو شتاب نه چې لږ مخکې لاړ شئ د پچرټ روډ باندې او یو سړی خپل د راشي دارالعلوم ذکریا دای سره باقاعده ریکارډ پروت دی چې چا پکې څه کړي. ډېر کسان داسې وي چې ملګري ځان نه ښیي بے شک نه ښیي ادای بلینک وساتي خو رسید کټ کوي. سبا د دغه لپاره نن سبا حالت چې کوم دي چې دا دوکې داکې روانې د دې د وجې نه هر سړی خپل ځان خدا خدا الله کور دی الله کور کې خو دوکه چې کوي نو ځان سره به کوي. ملګرو که څوک کاري صاحب چې څنګه وي که د غوړو په شکل وي که د وړو په شکل وي که د لوبیا په شکل وي د چا چې سب موس کېږي څه ایله قبولوي زه به دی نه د ایزی پی سه نمبر هم والم
بشکه پیزی پیسه کو 50 روپے کای کزر روپے کای ک لک روپے کای ا دای خپل لوس 10 لو ګوري او زمام دلی خوښ ته درخواست میده چې دا دادی مدرسې سره نه ځن سره اوکی نو ان شاء الله تاسو لبی الله در اجر درخی خپل دواګانو کې میا ساتي د الله په امان دا رسید دینه بده تصویر وانه مو دا بای نمبر دی کنه جی دا رسید وې ساده دا اکاونټ نمبر دی اچھا کی دی کنه سوره مینا مو دا استاد زکړه ها